دیوان حافظ الپوری بابا جی سے دیالسم کلام ووری چه اولاد دے دا نظر بن کنان دے سچ قریش آلی نسب بخیل خان دے دا حضرت لار عبداللہ دا حسن شمایا پدی دنیز ربیل لی پروان دے نو عبداللہ بسر دا عبدالمطلب دے دا مرسل نکم عسل شاد خان دے نو هغا عبد المطلب لها شما طيب شمی هر مشام ترسان دی نو هاشم زید عبد المناب بالاشی اصل کان دا اغلال شاہان دی نو شرافت زیبی هاشم بیا مندا چل دوین پاک رسول درگان دی نو دا سلور پیڑے ہر سوک در رسول زدکڑا شناخت یہ برس مہر بالغ پا فرزان دے نو پا رسول ترزان مینو سمومنا دغا حب دا فلاح بوزی نشان دے نو ہم محب شدا صحاب الاخلاسا چلی دلی رسول پا حضران دے نو سوک دے نکاندی سیالی دوی لبختا چی مجلسی لس روزر روزان دے او دا رسول مانوی سر تر عرش بالاوا او پاک صورتی اراستا پا قدمیان دے شیرین عمری شب قدر وزر تیر شا شبیت کالی درید پاس بیان دی درویش کالا پسال نبوت سلویخ پخواو لال گل غندی پخیس کی پروان دی نو پاک نبی لدنیا لال قرآن پریخو صادقانو لالو یا خزان دی نو پا حیات دا نبی تن خوشبوی تر مشکو نو اسی خاک در روزی عطر افشان دی نو روزی تائی چی ورزی چی ہمت ناکوی کم ہمت کسل ماتل پا بہان دی نو چی دا دوز گل رنگ استرگی ویلی دلی دا بخ گلی پا دو کون خندان دی نو لسیاران بحشتی بقالو قیلا پاک رسول پی زیر کڑ شادمان دی نو چہار یار صدیق عمر عثمان حیدر وہ ہم دا دخلش مگو نور آیا ندی اہل بیت بل مشالو نتابندو ندوی نور ساتع دہر چاپستان دی دوی ترون پا اسلام مشرف شوی او پا تقوی پا زہد ہر یو مردان دی نو یو امیر حمزہ سید و شہداو بل عباس دا دن راسخ پا خسمان دے معظم بلال بلبل خوشال خانا خا اعلانی پا اوقات پنجگان دے اصحاب دا دن دلار رہبرانو چی دا دوی منڈی خطاق لغزان دے غازیانو دا حنین دا احد دا بدر شیرین سری و سرور تا شکران دے نو تابعین دا شریعت دستانی استنی نو عنایت پری باندی شوی غیبان دے نو اویسنے کتر ہمو تابعینو دا مولا دا دوست ممین مستان دے نو امامان ویخ پاس بانان دا دین دا باغو تل سات لیے دا باغ لبیگان دے نو پا کوشش استحکام کڑ دوی لار دا غلاس کوتا پہر زمان دے
نو اغا وخت نور ورید زړونه پاک صافو اوس کم ز صفا لري وخت ظلمان دی نو بے صرفی بوټی را کاږي د خوارانو هر سړی شرم خیرت سگ دیوان دی بے تقصیرا سازوی دوی غم پزړونو او چخلا بیر تکړه زبان تازیان دی رحم غواړي لا مولا دوی رحم نکړي د پنګوي پنور تلغو افسان دی نو خزوان لیدې شي په صورت معنی نوی او لکه مار درم دشمن پوس بیران دی نو د عادل میندی په عدل ببدل شي مخدز مکی درس لظلم پیمانا دی نو صاحب در دوڑا وڑبون دیرندانو نوش کړه او زماوار نوبت پت شخم خان دی نپلاس د ساکی جام د میو پرشتا نمترب د چنگ ربا پتران دی نو مستغنی لخلق مس مستغرق لحالا او مستور شوی پخاک بزمرندان دی نو چی عزم ترک دا نفس لدنیا جزم هغه کس دا ریال وهل سفران دی نو رب دے پاک رستکڑی لزمینا دا حافظ سرگن آلو دا پندان دی نو دا حافظ دا خپل عمل وسیل نشتا استغاثی استاد دوست ما استانا